ملک اٹھنے لگا پہلے واردات کی جناب وہ پاکستان کا چے گوارا فضل الرحمان آ رہا ہے جناب فتح کرنے اسلام آباد فتح نہیں کرنے آ رہا وہ ڈیزل کے پرمٹ فتح کرنے آ رہا ہے اسلام آباد ساری اس کے ساتھ مل گئے پانی آتا ہے وہ بھی ساتھ اور وہ سب اکٹھے ہو گئے د ملک معیشت په ترقی روان شوی د ورلد بینک سربراهم د حکومتي پالیسو تعریف کړی که موږ کامیاب شو نو د دوکانونه به بند شي او د دوی لوټل شوې پیسې به هم ګیرې شي د وزیر اعظم عمران خان لاهور کې میډیا سره خبرې وایي پیښور لاهور کې د سموګ له وجې د صحت مسالې پیدا کیږي موجوده حکومت د سموګ والو دیگر مول لپاره کوټلي ګامونه پورته کړي عمران خان چې دیش کال نه پکه مو خلکو تورونه لګولی د هغوی دیش پیسې غلا د ثابت کړی ولست دی خوایي چې کال کې د غلو نه څومره پیسې واپس کړي د نولی ترجمانې مریم اورنګزیب د وزیر اعظم په بیان رد عمل وایي د عمران خان 1 کروڑ نوکرۍ 500 لکه کورونه صرف د الادین په چراغ جوړېدلی شي دوی خو پېښور کې هم میټرو جوړه نه کړی شوه حکومت یو کال کې په څلورم ځل د بجلی قیمتونو کې اضافه کړې ملکي په ګرانۍ او بیروزګارۍ د وزیر اعظم ټیم د مبارکۍ مستحق دی د نون لیگ رهنما حسن اقبال په حکومت تنقید وایي عمران خان د خپلو ناکامو الزام په افسرانو لګوي ان کی پوری کی پوری حکومت ان کی پوری کی پوری جماعت ان کے پورے وزراء ان کے پورے وکلا صدر وزیر اعظم سمیت 3 مہینوں میں ایک نوٹیفیکیشن نہیں بنا چې د کومو خلکو نه درې میاشتو کې یو نوټیفیکیشن په صحیح طریقه جوړ نه کړو هغوی به شپږ میاشتو کې په دې اهم معامله څنګه اتفاقي رایه پیدا کوي دوی په کال کې یو قانون هم نه دی پاس کړی پیپلز پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو زردار مظفر آباد کی پیپلز پارٹی یوم تاسیس په حوالے سره جلسې ته خطاب وایي دا حکومت د ملک سلامتیا لپاره خطر جوړ شوی پاکستان مسلم لیگ نون مرکزی رہنما خواجہ آصف وائی دہاغوی پارٹی تا آزادی مارچ پر بدل کے آفر نہ دے شوے دا جائی وائی آزادی مارچ نہ نون لیگ تا حص فائدہ نہ دے شوے دا خبر غلط دا چھو نواز شریف تر آزادی مارچ دا باو لوجی زمانت ورکڑے شوے قومی اسمبلی اپوزیشن لیڈر شہباز شریف لخوا چیف الیکشن کمشنر لپاره د درې نمونو تجویز د شہباز شریف لخوا وزیر اعظم تخت کې د ناصر محمود کوسا جلیل عباس جیلانی او اخلاق احمد تارن نمونه لیږل شوی د موجوده چیف الیکشن کمشنر ملازمت موده په 6 دسمبر ختمیږي درالی وزیر شیخ رشید وائی دارمی چیف ایکسٹینشن په معامله با قانون سازی شپږ هفتو کې دننه نه کو شپږ هفتې پس به دارمی چیف ملازمت موده درې کال لپاره وغځولی شي پیپلز پارٹی شریک چیئرمین آصف زرداری په اړه وایي د آصف زرداری خلاف نوي کیسونه را روان دي د وزیر اعظم لپاره اطلاعات او مشیر فردوس عاشقوان وایي اپوزیشن به هم د آرمی چیف د توسیع لپاره قانون سازی کې مرسته کوي د آرمی چیف د ملازمت موده غځول لپاره به قومي اسمبلی او سنټ نه په اسانۍ سره قانون پاس کولی شي ځکه چې دا سیاسي نه بلکې قومي معامله ده د جماعت اسلامی امیر سراج الاقوای چې د حکمران د کارکردګۍ پوښتنه وکړي نو دوی بدکلامي شروع کړي غریب الاظم میاشتې مزدوري سره د بجلۍ په بیل کې ورکوي تبدیلۍ ناره دروغ او دوکه وه حکومت د قرضو اخیستو ریکارډونه جوړ کړي د وخت نه وړاندې انتخابات او د هاوس دننه بدلون د آئین برخه ده حکومت نه کشمیر هېر شوی د پارلیمانی کمیټې لخوا د اعلی ججانو تقرری نه وړاندې انټرویو واخیستو فیصله اعلی ججانو تقرری لپاره جوړ شوې پارلیمانی کمیټې غونډه تحریک انصاف رهنما علی محمد خان په مشرۍ کې ترسره اجلاس کې په قواعد کې ترمیم راوستو هم منظوري
وزیر اعظم عمران خان دو پنجاب وزیر اعلی عثمان بوزدار او سینئر بیوروکریٹ سره ملاقاتونه کړي. عمران خان وای بیوروکریسی د هیڅ قسم سیاسي دباو کې ناراضي خپل کار د پمیرټ دوامدار ساتي. د ملک معیشت په صحیح ډګر روان شوی. معاشي ټیم د مبارکۍ مستحق دی. وزیر اعظم عمران خان لخوا د جای وای فی مشر مولانا فضل الرحمن ټګونه وای مولانا فضل الرحمن پر ډیزل او پرمټ فتح کول لپاره اسلام آباد ته راغلی و. ګرنی شریکوال ته پته هم نه وه چې څه مقصد لپاره اسلام آباد ته راغلي. چا به ویل د ګرانۍ خلاف احتجاج کو نو څوک د ختم نبوت په نوم راویسته شوي. د اډیشنل سیشن جج تنویر اقبال لخوا خیبر پختونخوا وزیر صحت ډاکټر هشام انعام الله او د ایل آر ایچ ډایریکټر نوشروان برکی بشمول د نورو ملزمانو خلاف مقدمه درج کولو حکم. متعلقه ملزمانو ایل آر ایچ کې پر ډاکټرانو تشدد کړی و. د خیبر پختونخوا د ټولو لوی عدالت لخوا افغان کډوالو ته کاروبارونه د قانون په دایره کې راوستو حکم کړی. افغان کډوال به د قانوني تقاضو ورک پرمټ نه بغیر هیڅ قسم کار نه کوي. افغان وګړو به په کورونه هم د بغیر دستاویزاتو نشي ورکولی. د صوبې لوی عدالت لخوا وفاق او صوبایي حکومت د قانون سازۍ لپاره احکامات جاري. د بلوچستان پسنی سیمه کې د پاک بحریه او اینټی نارکاټکس فورس کامیابه کاروایی. بهر ملک ته سمګل کیدونکې 1200 کیلو ګرامه چرس برآمد. پاک بحریه ضبط شوې منشیات این ایف ته حواله کړي. ترجمان وایي کامیاب آپریشن د پاک بحریه د بهترین سمندري نگرانۍ نتیجه ده. چارسدا او باجوړ کې د ولس لخوا د ګرانۍ خلاف احتجاجي مظاهرې. حکومت نه ټکسونه واپس اخیستو مطالبه. مظاهرچیان وایي حکومت ظالمانه ټکسونه لوجې د عام ولس ژوند مشکلاتو سره مخ شوی. غریب ولس دوه وخته چلول بیړېدل هم ناکام ناممکن شوي. تحریک انصاف حکومت ولس ریلیف ورکولو دعوا په دوکه بدله شوی. ډیر بالا ولس لخوا سلطان خیل کې احتجاجي مظاهره. مقامی روډ هر قسمه ټرافیک لپاره بند. وګړو د پتګ راتګ کې مشکلات. مظاهرچیان وایي سیمه کې ولس ته تر دې دمه سړک جوړ نه کړی شو. ولس ته پتګ راتګ سخت مشکلات دي. حکومت د مقامی سړک زر تر زره جوړ کړي. که چېرې یو میاشت کې پرې عمل درآمد ونه کړی شو نو احتجاج دایره به غځولی شي. هری پور کې په مین سړک د ګاډي او ټرک جنګېدو پېښه. نتیجه کې یو تن مړ. نوخار کې هم چاپېږي حادثه. نتیجه کې یو تن د ژوند نه محروم. یو سخت ژوبل. دواړه حادثې د بې احتیاطۍ او اوور سپیډنګ له وجې شوې. د پېښور په شمول ټول ملک کې سبزیانو قیمتونه اوس سم بې کابو. ایران نه ټماټر رارسېدو باوجود قیمتونو کې خاص کمی نه دی شوی. پېښور ولسوای سبزی اخیستل د عام ولس د وس نه وتلي. متحده اپوزیشن پلان سی لاندې پېښور کې د اپوزیشن جماعتونو احتجاجي مظاهره. حکومت خلاف سخته نعرهبازي. متحده اپوزیشن د اسمبلۍ مخې ته جی ټي روډ هم بند کړی. وایي وزیر اعظم د استعفا مستعفي شي او ملک کې د نوې انتخاباتو کړی شي. د پېښور انجینرینګ یونیورسټۍ کانکیشن دستوره. دستوره کې 1390 طالب علمان ته ډیګریانې او 140 ګریجویټس ته د سرو زرو تمغې ورکړې شوې. د کانکیشن دستورې په حواله رپورټ د بولیټن برخه. د ټکنالوژي دور کې ډیرا اسماعیل خان کتابونو درې ورځنۍ میله تابیا. میله کې د کتابونو سره میله لرونکي ګڼ شمېر خلکو ګډون کړی. وایي داسې قسمه دستورې تابیا کولو سره ولس کې د کتابونو سره مینه پیدا کیږي. کتابونو شوقیانو ته د خپلې خوښې کتابونه هم ترلاسه شي.
اٹلی ٹیسٹ کے پدوئے مورز بولرام نپس دکامی ٹیم بیٹسمینان ہم ناکام آسٹریلیا پلڑوں بیاننگز پر پینزی سوئے اوکم نے بھی رنزنوں ڈیکلیئر کرے جواب کے کامی ٹیم بیٹنگ دشگو دیوال ثابت پدوئے مورز دلو بھی ختمی دو پورے کامی ٹیم دشپگولو پاڑو پزیان سلور کم سل رنزوں نہ جوڑ کری شان مسعود نولس امام الحق دعا اظہر علی اواسر شفیق نہ نہا افتخار احمد لس و محمد رضوان پر صفر آؤٹ شوئے آسٹریلیا لخوا مچل اسٹارک سلور وکٹیں ڈیلی ٹیسٹ ڈومبے دویم اورس پر ختمی دو کپتان بابر اعظم اور یاسر شاہ پر کریز موجود بابر اعظم کامی ٹیم کے رٹول نزیات درے سلویخ فرنسونا جوڑ کری اشویلا ڈومبے اننگز برے ختم و لپارا کامی ٹیم تاو سم دسلور سوا درے نوی رنزونا ضرورت دا بنیر پیر بابا گدیزے گراؤنڈ کی امن فٹ بال ٹورنامنٹ ترسرا فاخری ورس مشر ملما بریگیڈیئر عامر رشید کامیاب لوبغاڑو کے نامونا تقسیم کری زائے السوائی داز قسم ٹورنامنٹ تابع قبل ڈیر اہم دی دے سرا زوانان دا منفی سرگرمونا بچ کے دلیشی دا ملک بالائی علاقوں کے دیکھنے پر شدت کے اضافہ کالام اور استور کے درجات منفی و درجے سینٹی گریڈ ڈراپ تبرا پریوت ہے سکردو دیر اور دوا کوئٹا کے منفی دو درجے سینٹی گریڈ ریکارڈ راتن کے شواروز کے ٹول مول کے اور شو یخ موسم پیشن گوئی لندن کے ریوتن لخوا پر مقامی وگڑوں دا چاکو پر ذریعہ حملہ نتیجہ کے دو وگڑی مڑا حملہ کا ان کے شناخت عثمان بنو شوے حملے دوران دا پولیس لخوا پر چاکو بردار ڈزے چاکو بردار پر موقع وجلے شوے برطانیہ پولیس وائی حملہ کا ان کی نیٹ ورک پلٹنی خبر ایشی سیکیورٹی فورسز سیما ولگا کے آخستے لندن کی اوبل مقامی اسپتال تھا دا نواز شریف منتقلی دا حملے لوجے ملتوی میاں محمد نواز شریف نند علاج دا پارا بل اسپتال تھا منتقل کولے شو دا نون لیگ تاحیات قائد تیرے ہفتے راسیر لندن پر مقامی روغندون کے زیر علاج دے دا بہرن چارو وزیر شاہ محمود قریشی وائی دا مقبوض کشمیر پاڑا او آئی سی لخوا ہم تشویش سرگندون شوے کم چی دا او آئی سی تنظیم لخوا پاکستان دریز حمایت دے مقبوض کشمیر کے جماعتنوں تا دا مودی سرکار لخوا تالے لگولی شوے او آئی سی لخوا دا بابری مسجد پا معاملہ ہم افسوس او دا تشویش سرگندون شوے د ہند لخوا مقبوض کشمیر کے جبر کرفیو لاک ڈاؤن لڑے سلورم میاشت کے داخلے دن کے لیے کور پکور دا مودی سرکار لخوا مقبوض وعدے کے جبر نوی طریقے وجود کی راوستلی شی کرفیو اور لاک ڈاؤن لوجے وعدے کے درجن ہر شعبہ متاثرہ نڑیوار الولی د ہند جبر منی کول کے مکمل ناکامہ نڑیوالے ادارے اور ملگرے ملتوں نے مقبوضہ کشمیر کے دا ہند دا ظلم پلٹنی اکڑی ہند مقبوضہ کشمیر کے بشری حقوق خلاف ورزی بند اکڑی دا او آئی سی بشری حقوق و تنظیم لخوا دا ملگرے ملتوں تاہم دا مقبوضہ کشمیر چھڑے پاڑا پام لڑنے کا وہ رخت نہ کبھی پاکستان دفتر خارجہ لخوا دا بیان ہر کلے افغان طالبان بیا د امریکی سرا مذاکرات شروع کول تا تیار طالبان ترجمان زبی اللہ مجاہد وائی طالبان مشران د امریکی سرا مذاکرات شروع کول لپاره تیار دی تیر ورځ د امریکی ولسمشر ٹرمپ د طالبان سرا مذاکرات کولو اشاره ورکړی و ټول ملک کې د احتجاج تشدد پیښو او په سلګونو خلک مرګ نه پس د عراق وزیر اعظم عادل المهدی مستفی خپل جاری بیان کې وایي خپل استعفا پارلیمنٹ ته پیش کوم قانون ساز به د نوي وزیر اعظم انتخاب کوي د عراق پارلیمنٹ غونډه د اتوار په ورځ کې دوه امکان دا صهیونی فوجی لخوا په فلسطینیانو ډزې له وجې یو فلسطینی شهید فلسطین چارواکي وایي 1300 ورځو راسې د صهیونی ریاست خلاف فلسطینیانو لخوا پر امن احتجاج کولی شي په کوم چې اسرائیلي ځواکونو لخوا تشدد هم شوی
او د افریقی هیواد کینیا کې سخت بارانونه لوجه یو سلشل وګړي مړه کینیا خلکو خارونه کې سیلابي صورتحال پولونه سړکونه هم اوبو کې بهیدلي بجلی او نور مواصلاتو نظام تباه شوی هسپتالونو کې ایمرجنسی لینډ لاین کې یو شمېر ګاډي هم تباه شوي سخت بارانونو لوجه لس لږه خلک متاثره